Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhtaram Sadr Majlis, Zama Intihai Kabil Ehtiram Masharano, Zama Runo, Zama Margaro, Zama Zalmo, Zama Kasharano, او زما خويندو د ټولو ناول خو نن د پښتنو په دلوي کور کې په باچا خان مرکز کې په دې مجلس کې شریک او شامل د هر مشر او د هر سپینګری شکریا ادا کوم د هر رور د هر مرګری شکریا ادا کوم د هر خور شکریا ادا کوم او دلته چې کوم زمونږه پسری ورده کې ننګیالي موجود دي ستاسو ټولو هم ډیر زیاته شکریا ادا کوم کافی نا وخت شو تاسو انتظار هم ډیر کړی دی او وخت هم بے وخت دی زه به کوشش کوم چې زه ډیره اوږده خبره ونه کړم او د دې موقع مناسبت سره او د دې وخت او د دې حالاتو مطابق یو څو خبرې تاسو سره وکړم اول خو به د پښتونخوا صوبې د تنظیم د پښتونخوا صوبې د صدر او د هغه د ټول تنظیم ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې هغې دا فیصله وکړه او د هغې د دې فیصلې په رڼا کې نن تاسو دلته تشریف راوړه او دا دومره درون خوږ او ښکلی مجلس چې کوم دی دا ممکن شو زه چې وختي داسې دغلته ناست درې خپلو کشرانو درې خپلو مشرانو خبرې اورم نو ډېر زاړه یادونه او ډېرې زړې خبرې راته مخې ته شوې عمده مرکز و عمده میدان و او دا پوڼی وې چې کله ولی خان بابا دې الله مغفرت نصیب کی مور بی بی دې الله مغفرت نصیب کی اجمل بابا دې الله مغفرت نصیب کی او ډېر نور ملګري او مشران چې هغه نن زموږ تر منځه نشته او سله خیره موجود دي عمدہ مقام و عمدہ میدان و او دا زیو او دغه شانتی پسره ورده کې د آغا وخت سالاران چې هغې سلامی ورکولا او دا موقع وه چې په آغا ورځ د دې مرکز پرانسته کېدله او زه د یو کشر په حیثیت الکوما ما لرې ولاړ د آغا ځای نه دا هر څه قتل نن د ټولو ناول خو مور بی بی اول الله دې مغفرت نصیب کی او بیا ورسره هغه ټول مشران ټول مرګري چې کوم نن په دې دنیا کې نشته او یا چې کوم نن موجود دي اول خو نن د خپل نسل د طرفه او د دې خپل کشرانو دا اړخه خپلو مشرانو ته خراج تحسین پیش کوم چې مونږ لم دا باچا خان مرکز جوړ کړی دی چې مونږ پټول راغونډیو د مور بی بی د ذات د هغې د جوند د هغې د جدوجهد د هغې د سیاست د هغې د تنظیمي سیاست د هغې د پارلیماني سیاست په حواله باندې ډېرې تفصیلي خبرې وشوې زه هغه خبرې دوهراول نه غواړم و تش دومره به ووایم چې زما په ژوند کې د هغې یو ډېر منفرد مقام و حیثیت ځکه چې سیاسي مشرم هم وه او دې نه اول ما د سیاسي مشر په حیثیت
زما ترورم وا او زما نیام وا ما د ترور مینم لیدلی وا ما د نیام مینم لیدلی وا او بیا په سیاست کې ما د خپل سیاسي مشرې هغه مشریم لیدلی وا او تش دا نه چې په سیاست کې زما هغې مشوري کړې وه بلکې د پیدایش په وخت چې کله دوه اهم مرحلې راځي یو چې هر مسلمان پیدا شي نو د هغه په غوږ کې بانګ ویلې کېږي او بل زمونږ په کور کې زمونږ په خاندان کې د کور یو فرد یو مشر هغې ماشوم له لومبنی څه خوږ شی په خوله کې ورکوي چې غالباً بوټي وته وایي او بیا د هغې ماشوم په وړاندې ژوند کې مشران دا وایي چې د هغې بوټی د هغې لومبنی خوراک د مور د پیو سره سره ډیر لوی مقام او ډیر لوی حیثیت او ډیر لوی کردار دی. نن مور بیبي زموږ تر منځه نشته، خو دا اعزاز او دا عزت او دا خوشنصیبي ده زما چې ما له د ژوند لومبنی خوږ خوراک او بوټي چې کوم ده هغه بل چا نه وه راکړې، هغه ما له مور بیبي راکړې وه. او بیا ما د سیاست آغاز د مردان خار نه وکړه، د مردان خار نه پس بیا د مردان د ضلع د تنظیم برخه ویسه شو، او بیا د هغې نه پس زما خواهش دا و چې زه د مردان ضلع د صدر په حیثیت خپلې ذمهوارۍ سرته ورسوم، او د مردان د ملګرو هم خواهش دا و. هغه وخت درې کسانو دوه نن په دې دنیا کې نشته، یو د خدای ژوند او صحت ورکي، زما والد صاحب الله دې مغفرت نصیب کی او د هغه نه زیات مور بیبي الله دې درجات بلند کی، او زمونږ قائد زمونږ مشر محترم اسفندیار ولی خان صاحب خدای دې ولله ژوند او صحت ورکي. د دې اصرار او د دې فیصله دا وه چې زه دې د مردان د ضلع د سیاست نه روزم او زه دې د پښتونخوا د صوبې په تنظیمي سیاست کې برخه وحیسوالم. او نن که لږ ډیر ما له خدای څه نوم څه پیژنګلو څه مقام څه حیثیت څه عزت راکړی دی، نو اول د هغې رب العزت شکر ادا کوم، بیا د دې سرې جنډې برکت، او بیا زما د مشرانو هغه فیصله چې هغې یوې فیصلې چې کوم دی هغې ما ته ډېرې لارې کولاو کړې. داسې وختونه ما لیدلي دي چې د شپې به ولی باغ کې د مور بیبي په کمره کې د یو ورکوټې ماشوم په حیثیت زه اوده شوم، نو چې سار به مې سترګې وغړېدلې نو په هغه کمره کې به مور بیبي نه وه. د مور بیبي نه چې کومه زما مشره ترور وه الله دې وبخي هغه به راغلې وه. زه به ډېر حیران شوم چې زه د شپې اوده کېدم خو په دې کمره کې مور بیبي وه. زه سار پاسېدلم مور بیبي نشته، زما مشره ترور ده. بیا به مې تپوس وکړه چې بیبي څه شوه، نو خبر به شوم چې د بیبي د نظربندۍ یا د گرفتارۍ یا چرته یو بل مقام ته د سرکار په حکم د بوتلو فیصله شوې ده. ما د خپل ژوند لومبنۍ جلسم د یو پنځو شپږو کالو د ماشوم په حیثیت زه د خپل ژوند لومبنۍ جلسې نه هم مور بیبي بوتلی وم، او د هغه وخت چې تحریک روان و او د هغې وخت حاکم او د حکومت خلاف تحریک و، او که زه نه غلطېږم نو زما په خیال چې اجي صاحب زموږ هغه وخت کې د جمعیت علما اسلام سره اتحاد و، او هغه وخت شلینګ وشو، آنسو ګیس ډېر بد حل و،
زما دومره یاد شي چې د جمعیت یو سو کارکنانو چې کوم صادر هغې ځان سره ګرځئ هغه صادر یې راوړه هغې لوند کړی و او هغې زموږ د ټولو په سترګو کېښود چې هغه کوم تکلیف پیدا شوی و چې هغه تکلیف کې لږ کمی راشي او دغه شانتې بیا دا تصویر ډیر تصویرونه دي هر یو تصویر خپل تاریخ لري خپل یو پس منظر لري خو په دې ډیرو تاریخي تصویرونو کې یو دا تصویر چې کوم مخې ته مرګري ناستې د هغې په نظر به واضح راځي چې کوم شا ته مرګري ناستې کېدي چې ډېر واضح ورته نه ښکاري دې تصویر کې د دې اړخه لونګین خان دی مرکزی صدر صاحب دی مور بیبی دا زیم او بیا ایمل خان دی دا تاریخ هم ډېر دا تصویر ډېر لوی اهمیت لري او زه چې هر کله دې تصویر ته ګورم نو یو نتیجې ته رسم او نن خپلو ټولو ملګرو لا د تحریک د ټولو وارثانو لا الله کولو والا دی د الله پر هم او په کرم او په حکم عرص کیږي خدایو یقین دهانی او تسلی پدې کشرانو کې اوس زه مشر شوم د خپل کور کشران یادوم زه لونګین یادوم زه ایمل یادوم زه ځان یادوم په دې کشرانو کې اوس د عمر په لحاظ زه مشر یم خو نن زه د حیدر دا اړخه د ایمل خان دا اړخه او د لونګین خان دا اړخه د باچا خان بابا هر پیروکار ته خپلو مشرانو ته خپلو ظلمو ته خپلو خویندو ته او خپلو بچو ته ټولو پښتنو ته دا بالکل یقین دہانی ورکوما چې که هر سوشی او هر سکیږي خدا کور د پښتنو د مشرې دا کور دا به یو اتفاق وي ان شاء الله که خیر دا به یو اتفاق وي دا به یو आवाज وي دا به یو نوم وي او دا به یو تحریک وي پدې کې به هیڅ دویمه او دریمه خبره نه وي پدې کې به د هیڅ قسمه اختلاف گنجائش نه وي پدې کې به ان شاء الله هیڅ قسمه بے اتفاقی نه وي ځکه چې دا زموږ فرض جوړیږي او دا زه نن د خپل اړخه او د خپلو کشرانو د خپلو رونو د اړخه برملا د دې خبرې ما اظهار کول غوښتل چې نن که موږ په حقیقت کې ولی خان بابا تا باچا خان بابا تا مور بی بی تا د ټولو خدای خدمتگارو ته چې نن زموږ نه جدا دي که نن هغې ته موږ خراج عقیدت پیش کول غواړو نو لومبنۍ شروعات به د دې نه وي چې د باچا خان کور به انشاءالله تر قیامت یو اتفاق به وي انشاءالله او په دې کې پدې کې په موږ ټولو خپل ذمواري راځي د دې د مشر رور په حیثیت په ما زیاته ذمواري راځي او دغه رنګې زموږ د کور په نورو افرادو هم دا ذمواري راځي دویمه خبره چې کومه نن زه کول غواړم د هغې دپاره به ترتیب طریقه کار دا د صوبې د تنظیم اختیار دی دا به د صوبې د تنظیم په اختیار او په مشرې کې کیږي او د صوبې تنظیم د مشاورت دپاره خپل ملګري رابللي دي دلته کې نن میا صاحب چې کله خپلې خبرې کولې میا صاحب په خپلو خبرو کې ذکر وکړ یو واقعه بیان کړ چې دی د کوهاټ نه را روان بله واقعه بیان کړه چې دی غالبا سوابه ته روان دی د کوهاټ نسل راتلل او دی سوابه ته ولې تلل
دی پختانا یو کال دی پختانو تر باچا خان پیغام رسو دی پختانو لا دسری جنڈی جرگا بوتلی وا دی پا پختانو تا پوس کو اس کا نن اول زو بیا تاسو دا وایو چه بس د صوبې صدر شته او د صوبې تنظیم شته غی پوشا او کار پوشا او کئی بدا جرګې نو دا به مونږ بې انصافي کړو دا به مونږ غلطي کړو. تیر کال خو مونږ ډیر متاثر کړو د کرونا دی وبا او بیا زو میا صاحب خود کرونا سرا سرا پا پی ڈی ایم کی مصروف پاتیشو یو کال کرونا واو تقریباً شپگ ہوئے میاشتے بیا مونگ دا پی ڈی ایم پا حوالا دیر مصروف پاتیشو زب معذرت خواہم دا خپل صوبے دا تنظیم نا چستاسو سره په کومک او په امداد کې څومره ستړی زه د نور خبر نه کوم نور به هر سړی په خپل گریوان کې په خپل وګوري خو زه کم از کم معذرت خوایم د خپل صوبې د تنظیم نه ځکه چې کله ما د خپل کشر رور سره خبره کوله او سلام یې کوله او دته مې وی چې د صوبې د خدمت ته ځان مخې ته کا نو ما د سره دا وعده کړې وه چې زه به را سره دا بوج پوره اوچتوم د پاټۍ د هغې حکم او د هغې ذمهوارۍ او د مشر د بیمارۍ په وجه الله دې والله روغ صحت ورکي ما تیر شپږ اته میاشتې زیات وخت پی ډی ایم له ورکړه اوس تاسو زما د صوبې تنظیم یې ستاسو آئین اختیار دی ستاسو آئینی ذمواري ده او د دې نه به بله کومه مناسب موقع چې دا د بی بی په حواله موږ راغونډ شیو هغه انسان چې خپل ژوند دې وقف کړو هغه انسان چې د لوی نه لوی عامر او جابر ته میدان کې ولاړه وه او د هر چا مقابله او مخنیوی کړو نو ردی نه به کومه خبله به کوي چې زه نن د خپل صوبې تنظیم له د خپل اړخه کم از کم دا یې کهندانی ورکم چې د صوبې صدر صاحب د صوبې سیکرټری صاحب د صوبې تنظیم ټول کینه سلاو کې مشوره کې فیصله کې او د هغې نه پس زه بے شکا چھ سو پورے مشر صحت اجازت نور کئی سنت تب ہم حاضرم زبا بلوچستان تم حاضرم زبا پنجاب تم حاضرم زبا دسرائیکی علاقے خلق تم حاضرم چھ سو پورے مشر لخبل صحت اجازت نور کئی خو دا ٹول ناول او دا ٹول نڈومبے انشاءاللہ بالکل مکمل طور بز دا پختونخوا صوبے او دا پختونخوا تنظیم تا حاضرم کا خیر انشاءاللہ او دا خواست بزه تاسو ټولو ته وکم ټولو مرګرو ته به دا خواست وکم چې تش په یو تنظیم بوج ما چوي تش یو تنظیم ته راټول کار مه پرېږدئ چې کوم مشران دي سپینګیری دي صحت اجازت نه ورکوي د هغې مشري د هغې موجودګي د هغې رهنمایي زموږ دپاره هر سهر څه دي خو چې رچا صحت روغ دی او څوک خواري کولی شي او څوک وخت ورکولی شي خو وخت نه ورکوي نو تاسو ټولو ته مې دا خواست دی چې تیر ځل خو یې د سلیکشن په ذریعه د میدان نه بار کړو آیا دا میدان ورته دې ځل پرېږدی دا میدان ورته پرېږدی چې دا میدان وته نه پرېږدی نو بیا مې یو خبره واره زما کور په خپل چې دی هغه په روړیا یونین کونسل کې دی نو چې زه سار پاسم او زه په روړیا یونین کونسل کې اول شپږ لاسنیوی کوم او د هغې نه پس زه په مردان کې لس دولس ځای ګرځم او بیا زه یو ورځ سوابی ته ځم او بل ورځ بونیر ته ځم او بیا سوات ته ځم او بیا شانګلې ته ځم نو ولې د هر څه ذمهوار به زما دا تنظیمي تش دا ټول بوج به پدی بیا را پاسې زره ته دا نه ویم چې سوات ته لاړ شي شانګلې ته لاړ شي بونیر ته لاړ شي د پېښور خلک را پاسې په پېښور کې جرګې وکې مردان والا په مردان کې جرګې وکې سوابه والا په سوابه کې جرګې وکې چارسدی والا چارسدی کې جرګې وکې تا
توجه ورکه خپل تنظیم ولا توجه ورکه خپل تنظیمی معاملات ولا تپوسو کې داغ مرګرو چې په سوجه مونږ نن لری ناستی لک جدارا نه ناستی جرګه شینن په هغه خلکا چې هغه د نوې پاکستان په نوم مایوس او خپه ناستی تپوسو کې نن داغ خلکو چې اغي نن د یو کرور نوکرو د پنځوس لکو کورونو هغه تمه ختمه شوه او اسیم په دې حالاتو کې چې هغه ورځ ایمل خان کومه تفصیلي خبره کړې ده زه هغه دوهراول نه غواړم چې په دې حالاتو کې مونږ راپانسو او په پښتنو جرګه ونه کړو نو کله به کوو یو ځلې بیا یو لوبه لګیا نه جوړیږي یو ځلې بیا یو پردی جنگ په مونږ مسلط کیږي یو ځلې بیا کوشش داری چې زما خاوره زما وطن زما قام دا د بل مفاد دپاره قربان شي او استعمال شي نو چې نن مونږ راپانسو نو کله به راپاسو اوس د دې ترتیب د دې طریقه کار د دې تفصیلات ظاهره خبره دا چې دا د صوبې اختیار دی او دا به صوبه طی کړي او بیا د هغې سره سره دلته دا خبره وشوه چې مور بی بی الله دی وبخي په داسې وخت کې سیاست ته راووتله بلکې تحریک شروع کړه چې تصور هم نشو کېدی چې زنانه به یو داسې کردار ادا کړي او دا حقیقت دی خو هغه وخت او دې وخت کې څومره بدلون راغی نن د پاکستان سیاسي نقشې ته وګورئ نن به د پکې نن به رته پکې د زنانو ډېر لوی کردار او ډېر لوی نمونه ښکاره شي هر څومره چې راشي ټول قابل احترام دي خو دې هستې ته یو هم نشي رسېدلی مور بی بی ته یو هم نشي رسېدلی خو اسې تاسو نه تپوس کوم او بلکې تاسو نه تپوس نه کوم اول دې خپل ځان نه تپوس کوم دې خپل ځان نه تپوس کوم څومره ښکلې مجلس دی څومره درانه خواږه مشران سپینګیری روڼه زلمی کشران او بچی ناستی او موجود دی او ولاړ دی واچوې لږه خوا دې خوا نظر او بیا زه تاسو متوجه کوم دې خوا د خوشدل خان نه دې خوا یو دوا درې سلور پنځه شپږ اووه اته نه لس لس خویندې زما دلته موجود دي او چې کومې لس خویندې مې دلته موجود دي اول خو دې خپلو لس خویندو ته سلام پیش کوم ډېره مهرباني ستاسو خو ځان نه تپوس کوم ځان نه تپوس کوم تاسو نه خیر دې نه کوم ځان نه تپوس کوم دا لس به زه کله شل کوم دا شل به زه بیا کله سل کوم او دا سل به کله زر کوم او دا زر به کله لس زره کوم د تحریک په حوالم د سوچ په حوالم د فکر په حوالم د نظریه په حوالم او د پارلیمانی سیاست په حوالم یاد ساتے زما خبره رو رو ووٹ تے ووٹ او دا پیغام د باچا خانه رسول دی نو مونږه اجره ته رسول شو کور کې دنه دا پیغام زو ته نشو رسول کور کې دنه با پیغام دا رسی دا نو په دوانه حوالو والله که د دینه بغیر شلکو نیشو شلکولی بیا به د الیکشن پر ورځ باندې چیغې وخی چې پولینګ ایجنټ نشته بیا به فریاد کوي چې په سړو باندې مو ګټله خو په ښځو م بیله بیا به مشکل سره مخامخ یې نو چې سبا فریاد کوي او سبا مشکل سره مخامخ کیږي نو مهرباني وکړي نن دې له توجه ورکړي نن دې له توجه ورکړي نننه روز نننه موقع مونږ نه دا تقاضا کوي مونږ نه دا غوښتنه کوي او بیا بالخصوص بزه چې د مور بی بی ذکر کوم نو زه آخر کې د لونو او د خویندو د تعلیم په حواله ضرور خبره کوم پښتنو هر څه چې کوي خپلو لونو خپلو خویندو لا
د تعلیم او د علم دروازې ورته کولاو کی. حیا پردا عزت دا زمون کالی دی په دې مونږ فخر کو. د حیا خیال بساتو، د پردې خیال بساتو، د عزت خیال بساتو. خو د دې لسم او د اتم نه پس وته بریکونه مه لګوئ. دا اسفندیار خان په مشرۍ کې که 15 کاله کې مونږ د 15 کالو عمره د جینکو کالجونه جوړول چې خلکو په 15 کاله کې څومره جوړ کړي وو، دومره په یوازې سر مونږ په 15 کاله کې جوړ کړي وو. د دې لپاره جوړ کړو چې د خپلې لوڼو د خپلې خویندې ورته ولېږې. دا یونیورسٹی چې جوړ شوی وي د دې لپاره جوړ شوی وي چې زما زامن هم پکې سبق ووایي او زما لوڼه هم پکې سبق ووایي. او الحمدللہ فخر وکي او د الله شکر ادا کړي چې څه قسمه ادارې جوړې شوې دي د اسفندیار خان په مشرۍ کې. څه قسمه ادارې، دوه ورځې مخکې خبر راواله طوفان صاحب، دا زما ارمان و چې د ولی خان بابا د هغه کردار، د هغه جدوجہد، د هغه ژوند، د هغه شخصیت، هغه د هیڅ محتاج نه بغیر د الله د ذات نه. خدا زما د پاټۍ یو ارمان و چې داسې یو اداره دی وي، داسې یو ځای دی وي چې هر څوک وایي چې دا د ولی خان بابا په نوم ده. عبدالولی خان یونیورسٹی پاکستان کې 40 کاله، 30 کاله، 25 کاله زړې زړې یونیورسٹی. نن الحمدللہ دا عزت او اعزاز تاسو له خدای درک چې د ولی خان بابا په نوم کومه یونیورسٹی جوړه ده، هغه نن د پاکستان په لومبنۍ دوه یونیورسٹی کې هغه یونیورسٹی شمار کیږي. نن دا د دې مشرانو برکت دی. میاں صاحب تاسو پختونخوا قرارداد ذکر وکړ، بالکل که دغه قدم بیبی نه پورته کړی او بیا د بیبی نه پس دغه کردار اسفندیار خان نه ادا کړی، نه NFC اوارډ و، نه پختونخوا نوم و، او نه 13 ترمیم و، او نه دا یونیورسٹی وې، بلکې که د دې مشرانو دا کردار نه وې نو چې کوم سواد په خاوره کوم اور بلو. که ستاسو د دې مشرانو دا سوچ او فکر او قربانی نه وه چې د سواد په خاوره مې کوم اور بلو، نن به خدای مکا په ټوله پختونخوا باندې هغه اور بلید. نو پکار دی، پکار دی چې مونږ ته احساس وي د دې ټولو خبرو. ډېرې خبرې مې په زړه دي خو ډېر ناوخته دی، ستاسو د صبر نور امتحان نشم اغشتلی. ستاسو د ټولو ډېر زیات شکریا ادا کوم، بالخصوص لونګین ډېر مختصر تقریر وکړ او غالباً داغ جذبات داغ احساسات داسې وو چې هغه خبره ډېره اوږده نه شوه کولی. د انسان د صبر یو انتها وي، خو اول داغ فرض وو، بېشکه چې داغ فرض وو، خو په آخري کلونو کې چې څومره خدمت د بیماری په حالت کې د مور بیبی لونګین کړی دی، نو زه لونګین ته خراج تحسین پیش کوم د دغه خدماتو لپاره. او بیا د هغې نه پس د مرګ په موقع او د مرګ نه پس تر د دې ریفرنس پورې زما د صوبې تنظیم، زما د صوبې صدر دې مرګرو چې کم کردار ادا کړی دی هغې ته هم خراج تحسین پیش کوم. د پاټۍ هر کارکن ته خراج تحسین پیش کوم، د خپلو مشرانو ته خراج تحسین پیش کوم. طوفان صاحب دو ځله وی حیدر، بیا به وی حیدر هوتی صاحب. طوفان صاحب ستاسو اجی صاحب دا داسې مشران یې چې که زه هر ځای ته ورسما زه ستاسو لپاره صاحب نشم کېدی، زه ستاسو لپاره حیدر یم او حیدر به یم. زه به حیدر یم، زه ستاسو وړاندې لوی شوی ما، زما پرورش تاسو وړاندې شوی دی، تاسو زما مشران یې،
ما غورز د بیبی په قبر مانه د بیبی په قبر بیبی خاور ته سپارلا زه حجی صاحب سره یو ځای ناست وم ما حجی صاحب ته مې چې حجی صاحب که زما مشران نن ژوندې وې چې کوم په دې خاورو کې نن پراته دي او هغې ته لیدلی شو نو هغې به راته ویلي وو چې حجی صاحب ډېر وفادار ملګری تر اخره پورې دې زمونږ د ریکور او جنډې سره وفا وکړه دا خدا سے ہستے دی چھ ددی روان دے بمنگلا دا سوچ کو منگ دے اللہ شکر ادا کو چھ منگلا خدے دا سے مشران را کڑی دی چھ دمرا پرورش ولا کڑی دے چھ نن پدی زے ولار دمرا خبر کولی شو دا ددی مشرانو برکت تے او بیا اخر کے بیا زدا کور دا رخم تا خاندان دا رخم اول خدا کور او دا خاندان دا رخا د ټولې پاټې شکریا ادا کول غواړم ځکه چې زموږ مثال دا یو خاندان دی دلته سیاست وروستو راځي او ورورولي اول راځي تاسو په دې غم کې مونږ ته دا احساس راکړه تاسو مونږ له په دې غم کې دا احساس راکړه چې دا غم یوازې زموږ نو دا غم زمونږ د شریک دا غې د پاره د ټولو شکریا ادا کوم او بیا د ټولې پاټې دا اړخه د ټولې عوامي نشتل پاټې دا اړخه د پښتونخوا اولس د ټول پاکستان د اولس او د قوم شکریا ادا کوم بالخصوص د پاکستان د ټول سیاسي قیادت او د سیاسي پاټو د سیاسي مشرانو شکریا ادا کوم بی بی په ژوندم تاریخو او بی بی پخپل مرغم تاریخ لیکه زکه چې پاکستان نوم لیډر او پارٹی دا سه پاتې نشو چې غیر اغلی نه یو دلته کې په پیغام کې مونږ سره ناست نه نو زه ټول شکریا ادا کوم شکریا مدا کوم او بیا بدا خواست کوم چې دې موقع په حوالہ پکار دي چې مونږ دا عهد منو کو او دا فیصله وکړو چې سفر ختم نه دی سفر جاری دے منزل تا لا پورا رسیدلی نیو منزل تا اسم لار پاتے دا سفر بالا جاری اسا تو منزل تا بالا او رسو چرا دے مشرانو پا نقش و قدم روان پاتے شو او زو امید کوم انشاءاللہ چی مونگ ٹول بدا خپلو مشرانو پا نقش و قدم مانے خپل سفر جاری سن تو انشاءاللہ ستاسو رو ٹولو ڈیرا مہربانی ڈیرا مندنا اللہ خوشحال آباد و ودان لگا